explain moral, legal, and financial reasons for managing health and safety. Moral ستوي legal ستوي او financial safety چې کومه ده نو کومه د انسان خپل مرزه ته پریدو غنه بچي نو ګر ډېر کسان به دسي چې هغه بیا د health and safety خیال نه ساتي او نه به راولي او نه به فالو کوي رولز خو وجوهات د سدي چې د هغه وجوهات په بنا باندې مونږ به څه کوو رولز فالو کوو هغه کم قانون چې دغه مطابق بیا مونږ کار کوو نو دا هغه درې وجوهات دي هغه درې ریزنز دي چې د دې وجوهاتو په بنا باندې مونږ څه کوو مونږ هیلث اینڈ سیفټي راولو اوس مورل څه ته وایي مورل ته تاسو سمپلی داسې ویلی شئ چې اخلاقي وجوهات اخلاقیات ستا اخلاق لکه اخلاقي طور چې کله هم اوس کنسټرکشن سایټ ته راشئ یا سیفټي ته راشئ چې تاسو سره کله هم یو ورکر کار کوي که نه بچې نو د هغه د جان او د مال حفاظت په تا باندې فرض دی morally it is your legal duty it is your duty morally it is your duty to provide health and safety see شو or to take care of their health was دا ستا د health چې زه خیال ساتم نو د health سره related دوه خبرې دي څو خبرې دي دوه یو زموږ سره دی ill health او بل زموږ سره دی injury ګوره بچې اوس په دې کې ill health څه ته وایي او injury څه ته وایي ill health کله راځي او injury کله راځي injury به in case of accidents کې راځي دا په څه کې راځي تاسو به چېرته هم دا نه اورېدلي چې accident وشو هغه ill health دی تاسو به دا اورېدلي چې accident وشو لاس یې مات شو لاس یې دغه شو کټ شو مطلب غوښه کټ شوه یا نور داسې injuries minor injuries major injuries fatal injuries دغه به تاسو اورېدلي خو چېرته به تاسو در نه یې اورېدلي چې یاره accident وشو ګاډی سړي و یاره سخته تبه راغله یا پې کرونا راغله داسې مو چېرته اورېدلي نو ill health او injury کې دا ډفرنس دی چې دا ستا په وجود کې چې کوم ظاهري کټو لګي لاس مات شي بون فریکچر راشي یا نور سیزونه راشي بلیډینګ وشي بلډ ترې لاړ شي نو دې ته بیا موږ څه وایو چې this is injury ill health څه ته وایي ill health دې ته وایي چې زه تا باندې برډن ډېر واچوم د کار تا باندې د لوډ کار دی یا هر څنګه کار چې دی ته اني ټایم په سټرس کې په تا باندې ورک لوډ ډېر دی فټیږي تکاوټي په تا باندې صحیح شو او زه د هغې خبرو خیال نه ساتم نن تا ډیوټي وکړه انسان دی خامخا دی به ارام هم غواړي دی به سکون هم غواړي د وجود هم د ریلیکسیشن ضرورت دی سبا له بیا په تکاوټ والا ډیوټي د بله ورځ له بیا ده نو دې کې به ورځ تر ورځه په تا په وجود کې به چینجز راځي تاکہ بیماریاں لگی مختلف کمزوریاں بدل کې لګي یا د ورک سایډ کې چې کم اب هوا ده کم کلایمیټ یا الته کې داسې خطرناک زهرجن ګیسونه دي چې هغه په ظاهر هم د خاص زر نقصان نه راسي خو سموده پس مونږ کې یو غټه بیماری دنه پیدا کی دا ill health چې راځي نو دا د لیک اف ویلفیر یا بیسیک فیسیلیټیز په وجه راځي چې تا کم بیسیک فیسیلیټیز دي هغه تا دته پورا نه دي پرووایډ کړي دته پکار په دوران کې چې کم دین او د دمې ضرورت دی فریکوینټ بریکس د پکار دي چې د ذهني منټل اینڈ فزیکل فټیګ د نه لاړ شي صحیح شو دته چې کو د دینه زبچ کوم لکه د دینه خو چې زبچ کوم نو مال څه پکار دي چې زه دته بیسیک فیسیلیټیز پرووایډ کوم چې دا ورته زه پرووایډ کوم نو دی به د ill health نه بچ کیږي اوس د دې نه وجه څنګه بچ کوم چې کله زه دته health and safety په صحیح معنو سره پرووایډ کوم صحیح شو چې دته زه ټریننګز ورکم انډکشن ټریننګ د دا ولنې چې خام خپل مضبوط صحیح ټریننګ مونږ ورکړي بیا زه دته ریفریشر د دله عام ټریننګ مونږ ورکو جنرال health and safety ټریننګ ولا مونږ ورکو بیا چې کم دی سټایم د تیر شنه چې دله مونږ ریفریشر ټریننګ ورکو څنګه چې په پریویس سیناریو کې راغلی و تاسو خیال کړئ د نبوش په پیپر کې چې کوم سیناریو وا او سبل او چې کوم پیپر شوی نو په هغه کې دا ورکړو چې کال پس مونږ د خپل ورکرز لا چې کم اقا علاتل یو سیم ډیوټي کې مونږ ریفریشر ټریننګز دله ورکو چې دوی بیا ریفریش شي په دونه څه خبرې هېرې شوي چې هغه ورته واپس را یاد شي نو چې کله ستا سره ټریننګ موجود وي نو ته به یو کار په ښه او په احسن طریقې سره کولی شي که نه شي به کولی نو ته به د حادثو نه بچ کېږي اوس پوه شوې خلکو خو دا مه کوه ما سره دا راځي او که ما سره دا راځي
نو ویلفیر فیسیلیټیز چې زه پرووایډ کوم ویلفیر فیسیلیټیز مطلب فرست ایډ ورته زه پرووایډ کوم هاسپټل ټریټمنټ ورته زه پرووایډ کوم یو کس ته هغه بیمار شو نو هغه بیسیک پے ورته زه پرووایډ کوم او سیک پے ولا زه ورکم داغه د هاسپټل چې څومره چارجز دی هغه به زه پیډ کوم اوس پوه شئ نو دیز آر آل مورل ریزنز نو اوس د فاینانشل ته لږ مخکې کوم د لیګل بیا راځو ښه لکه فاینانشل ولې زه دا فیسیلیټیز پرووایډ کوم فاینانشل نقصانات کیږي که نه کیږي زما پیسې چې کوم دي په علاج معالجه کې لګي ورکر کار نه کوي په هسپتال کې پروت دی بیا به مولا زه بیسک سیلري ورکوم بیسک پے ولا ورکوم سیک پے ورته موږ وایو هغه به ولا زه ورکوم دی په هسپتال کې پروت دی زما نه بیا هم پیسې لګي اوس چې دی په هسپتال کې پروت دی حادثه شوې ده نو دلته کې خو د کار برډن سیوا شو کو سیوا نه شو او دلته کې زه وایم چې وروره بیسک فیسیلیټیز او ویلفیر فیسیلیټیز پرووایډ کړو په ورکر باندې برډن مه راوله هغه ته منټل او فزیکل فیټیګ مه راوله نو څه به کوم د دې کار لپاره به نوي کسان یا هایر کوم یا په دې زړو کسانو باندې به اوور ټایم لګوم کو به نه لګوم اوس په اوور ټایم باندې به تاسو وایئ چې سر جي فرض کړه لکه عام نارمل کار چې مونږ کوو هم پیسې ورکوو خو اوور ټایم یې راسره وکړو هم پیسې ورکوو که نه خو بچې دا یاد وساتئ اوور ټایم او په نارمل ډیوټي آورس کې او په اوور ټایم په چارجز کې فرق دی نارمل چې ته 8 घंटे ډیوټي کې سپوز تعالی 200 ریال پر ډے درکوم اوس کو ته 1 घंटा سیوا کار کې نو د घंटे ته تعالی 30 ریال درکوم دا کو ته 2 घंटे کې کې په ډبل کیږي کو 3 घंटे اور څه کې په ټریپل کیږي نو دا نارمل ورکینګ آورز او په اوور ټایم ورکینګ آورز کې زموږ سره د چارجز ډېر غټ ډیفرنس راځي نو ماته فاینانشل لاسز راځي که نه راځي اوس چې زه نوی ورکر هایر کوم په هغې په هایرنګ به پیسې لګي د هغه په ټریننګز به بیا پیسې لګي دا کومه حادثه چې وشوله د دې په انویسټیګیشن به په ټایم لګي که به نه لګي د دغه ټایم په وجه به زما پروډکټ چې کوم دی په ټایم باندې ډیلیور شي نه ډیلیور کیږي ډیلی پکې راغلی ده صحیح شو نو پروډکټ لاس شو که نه شو ټایم لاس شو که نه پروډکټیویټي لاس راغلی ټایم لاس راغلی دا ټول موږ سره څه کوي فاینانشلي ما څه کوي افیکټ کوي که نه مې افیکټ کوي رسې په خبره نو اوس د دې لاسز نه د بچ کېدو لپاره دغه وجه ده چې د دې وجې په بنا باندې موږ څه کوو هیلث اینډ سیفټي راولو پرووایډ کوم او انشور کوو اوس پوه شوئ چې موږ د دې مالي نقصاناتو نه د دې مورل وجوهاتو نه ځان بچ کړو نو موږ څه وکړو موږ هیلث اینډ سیفټي راولو اوس لیګل قانون ته څه وایي قانون ته دا وایي چې دا سیف پلیس اف ورک پرووایډ کول دا د مالک ذمہواری ده سیف ټولز اینڈ اکوپمنټس مشینری اوزار سامان دا پرووایډ کول دا چا ذمہواری ده د مالک یوازې پرووایډ کول نه سیف پرووایډ کول او بیا هغه مینټین کول هم لکه اوس مشینری د ما تاسو ته سیف مشینری درکړه انسټرکشنز مې درکړل ټریننګز مې درکړل خو دا مشینری کال پس په دې کې سره ریپیرینګ رالی سره مینټیننس رالی نو دا به هم اوس د مالک رالګي د دې مینټیننس به کوي وروسته به خبره کړه خو اوس شرط هم دا ټریننګز پرووایډ کول شو سپرویژن پرووایډ کول شو مینټیننس کول شو ریپیرینګ کول شو دا ټول په مالک باندې فرض دی یو قسم لا اوس کو مالک چېرې دا ډیوټي نه کوي نو دته به څه لیګل به دته څه نقصانات راځي نو یو خو ګوره دی خپل قانوني فرض نه پوره کوي قانون نه فالو کوي نو چې قانون ته کله نه فالو کوي نو ته څه کوې ته کرایم کوې که نه کوې ته وایلیشن کوې که نه قانون ماته نو چې کله هم ته قانون ماته نو موږ ته څه کېږي موږ باندې فاینز لګي مطلب یو جوډیشل کیس په جوړیږي یو کیس چې جوړیږي نو د هغې لپاره یو لیګل کیس په جوړیږي که نه نو پروزیکیوشن راځي او بیا به زموږ سره څه کېږي یا خو په موږ باندې فاین لګي او یا به په موږ باندې امپریزنمنټ کېږي مطلب قید را باندې خطي شي جرمانه را باندې لګېدي شي اوس کمپني د دې په وجه وجوهاتو په بنا باندې چې کوم دی وارننګز هم ورته ورکړلی کېږي فاین هم پې لګي او د هغې ډیویلیو کېږي هم کېدي شي بین هم شي ریسټرکشن هم شي ریسټرکشنز پې ولګي صحیح شو یا له دې کمپنیانو خپل یو نمبرینګ وي په هغه لیسټ کې به دې څه شي لاندې به راشي سبا له به بیا دله څوک کار نه ورکوي د بدنامي وشي نو دغه شانته کې په هرې کمپنۍ باندې چې کله په میډیا کې یا په هغه لیګل کیس راشي یا په میډیا کې دی اوچال شي نو په میډیا په وجه باندې د څه کېږي پبلیسټي کېږي خو نیګیټیو یا پازیټیو نو نیګیټیو تو پبلسایز شوې ستا هغه نیګیټیویټي خلکو ته مخې ته لاړه نو اوس تا له به څوک کار درکړي بیا ستا کرنټ پروجیکټ باندې اثر پرېوتو په راتلونکو باندې پرېوتو
نو ستا لاس شلو کو نه شلو. نو د دې ټولو نه د ځان د بچ کول لپاره موږ څه کوو؟ موږ هیلث اینډ سیفټي مینیج کوو. اوس پوه شوې؟ لګي کلوز ته. اوس موږ د فاینانشل بیا راځو. په فاینانشل کې په نبوش کې لږ نور ایکسپلینیشن ورکړی دی چې فاینانشل زموږ سره یو وی ډایرکټ کاسټ او بل وی indirect cost. ډایرکټ کاسټ څه ته وایي او indirect cost څه ته وایي؟ اول په دې نوم باندې ځان پوهه کې. ډایرکټ کاسټ هغه دی چې هغه میجریبل کاسټ دی، کاونټیبل کاسټ دی. څه دی؟ میجریبل دی یا کاونټیبل دی. مطلب څنګه چې مونږه یو حادثه وشي یا هر څه نقصان ماته میلاو شي، زه ډایرکټ وایم چې هله د هسپتال چارجز دا شو یا د مینټننس چارجز دا شو، دومره خرچه په دې شي په ریپیرنګ راغله، دومره د هاسپټل ټریټمنټ باندې راغله، دومره په دې باندې راغله. ما ته ډایرکټ ظاهر شي چې 10,000 روپۍ په هسپتال کې ولګي، د 15,000 روپۍ په دې مینټننس باندې لګي. دا اوس د 15,000 او د 10,000 روپۍ چې کومې دي دا زما سره ډایرکټ کاسټ دی. مطلب دا زه کاونټ کولی شم، دا زه پاینټ کولی شم، دا زه معلومولی شم. صحیح شو؟ indirect cost ستا ریپوټیشن لاس شو. څه شو؟ ریپوټیشن ته اوس دا کاسټ کولی شي چې دا ته معلومولی شي چې دا څو روپو ته عزت بیلو. ریپوټیشن خو هېڅ پته نه لګي که نه، اعتماد چې ورته مونږ وایو. خلک اکثر په پښتو کې یو خبره کوي، د کروڑو روپو نقصان وکړه خو خپل اعتماد مه خرابوه. نو دا ستا هغه اعتماد و یا هغه عزت و یو قسم په مارکیټ کې. ستا چې کم ټایم لاس شو، دا ټایم لاس په پروډکټیویټي کې په انویسټیګیشن کې د دغې قیمت پر وباسلی شي. نو دا ټایم لاس چې کم ستا سره په پروډکټیویټي کې راغلی او کم ټایم لاس چې ستا سره په د ایکسیډنټ په انویسټیګیشن کې راغلی، نو اوس د دغه ټایم قیمت مونږه نشو ډیفاین کولی. صحیح شو؟ نو دې ته مونږ څه وایو؟ انډایرکټ کاسټ وایو. بیا پکې بل یو قسم فاینانشل لاسز کې بل یو ټایپ راځي، یو ته مونږ وایو انشورډ کاسټ او uninsured cost. Uninsured cost is just like indirect cost. Insured cost څه ته وایي او uninsured څه ته وایي؟ تاسو بچې ډېرې خبرې اورېدلې وي. بیمه، انشورنس، ما انشورنس کړی، نوې ګاډي یو کس روباسلي، وایي وروره وایي کو خدای به که خراب شي او ولګېد، وایي مړه دی خو سم انشورنس شته. دا مسله پکې راغله، یا په انجن کې څه فالټ یا په بل څه کې څه فالټ راغلی، نو یې مړ د دې خو سم انشورنس شوی دی، کمپنۍ والا به راله سیټ کړي. نو هلته کې هم دا تاله چې علاج کوي او دا هر څه کوي، نو دا ستا انشورنس شي، دا کمپنۍ والا تاله خپل طرفه نه کوي. انشورنس بل یو مثال، لکه اوس مونږ یو پروډکټ تیارو، دا کرسی دی، سپوز پلاستیک والا چیر دی، دا ما تیار کو او د دې ورته مونږ دا ویل ضرور کړه په دې کال کې ستا سره خراب شو یا مات شو، مونږ تعالی دا واپس ریپیر نوې به درکو یا به مونږ تا ته د دې هغه پیسې واپس درکو. صحیح شو؟ نو دا اوس یو قسم نه انشورنس شو. څه شو؟ زه ستانه لږې لږې پیسې اخلم، میاشت په میاشت 10 روپۍ به ماله میاشت راکې او د 15 کالو پورې کو دا کرسۍ ماته شوه، نو تاله به مونږ داسې کرسۍ یوه بله اخلو. نو ته خو ما ته 10 روپۍ جمع کړې که نه لږې لږې، نو دا تا زما سره انشورنس کړی دی. صحیح شو؟ اوس دا کرسۍ خو انشورنس شوی دی، نو په دا په دې اکسیډنټ کې دا کم اکسیډنټ چې اکر شو، کو دا کرسۍ ماته شو، نو تا ته خو بله میلاو شي، په تا خو اثر پرې نه وته، لکه ستا هغه نقصان ډک شو، ستا نقصان اونه شو. اوس په دغه حادثه کې چې دا کم ټایم ستا لاس کېږي، د هغې خو انشورنس نشته که نه. لکه څنګه چې مونږ دلته کې وي ټایم لاس دی یا ریپوټیشن دی په دغې حادثې په وجه باندې خراب شو، یا په تا باندې فاین ولګي، په تا باندې چې کوم دی سزا وختله، وارننګ در شو، نو دغه خو انشورنس نشته که نه. یا دا کرسۍ په داسې کمپنۍ کې ته کار کوې چې هغوی دا کرسۍ جوړوي مو انشورنس هم پرووایډ کوي. سپوز هلته کې څه را میټیریل داسې پراته وو، د را میټیریل خو څوک دغه نه اخلي، انشورنس نه کېږي که نه. انشورنس د څه کېږي؟ د یو پروډکټ کېږي، د یو پروډکټ انشورنس کېږي، د را میټیریل انشورنس نه کېږي. لکه نو uninsured او insured cost دې ته وایي چې انشورنس د کوم شي شوي، نو هغه به مونږ ته انشورنس کمپنیانو ډکېږي. اوس په حادثه کې uninsured شیزونه ډېري. بک کې دا وایي چې دا
فرض که سپوز دا یو غر دی او دا په سمندر کې آیسبرګ دی ته وایي دې ته څه وایي کم سره چې ټایټانیک جنګېدلی او تباه شوی لکه دا اوبه دي صحیح شو سمندر دی او مونږ دلته کې دې ته آیسبرګ وایې چې لکه په اوبو کې تا ته دا پته نه لګي چې دننه نور دی ګهرایي څومره ده یا دا څومره غټ دی نو دا وړوکې ځګې چې کم دی نو دوی دا مثال ورکړ چې دا ستا سره انشورډ کاست دی دا څه دی او دا چې کم پاتې شو in depth this is uninsured cost and this is occur due to accident مطلب کو چرته حادثه ستا سره وشوه نو ستا به چې کم انشورډ چیزونه دي یا انشورډ کاسټ راځي کم چې تا ته کمپنۍ ډکوي انشورنس کمپنیانې به تا ته ډکوي هغه ډېر سمال دی هغه ډېر وړوکی دی خو چې کم تا ته غټ نقصان ان انشورډ کاسټ راځي په تا باندې کم چې تا ته وشو ان انشورډ هغه ډېر زیات سیوا دی ستا د سوچ نه